حاجی صاحبہ حاجی صاحبہ چی سلام لر ورزے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے نو حاجی صاحبہ چی سلام لر ورزے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے نو چه صفت پا قرآن شوه دے سبحان اللہ فتا ډیر لوی در بیسان شوه دے سبحان اللہ چه صفت پا قرآن شوه دے فتا ډیر لوی در بیسان شوه دے فتا ډیر لوی در بیسان شوه دے سحر ما خام ید جنگلو سر نزدے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے نو حاجی صاحبہ چے سلام لر ورزے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے نو چه پا نظر دی منارا شیخ کلیے سبحان اللہ وسعجبا شان نظار شیخ کلیے سبحان اللہ چه پا نظر دی منارا شیخ کلی ساجبا شان نظارا شیخ کلی سلا سلام دی بی اختیار زید خلی ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے نو حاجی صاحبہ چے سلام لر ورزے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے نو دا علاقہ مخ کی اسر بیادی دا شاڑ پرتا دشتے حشب یادیدا او جنت نو نرش کبھی پا مدینے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے نو حاجی صاحبہ چے سلام لر ورزے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے نو دا یار پخوا کی چی مازی گر شکلا سبحان اللہ وسترگی پورنما زخم زگر شکلا دا یار پخوا چی مازی گرا نبی امین سبب دیار پخواچی مازی گر شکلا سرگ پورنم زخمی زگر شکلا سخائست خون کوي پخوا کی شمگیرے ورتا ہوایا ورتا ہوایا ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے ورتا ہوایا حال میں دا زخم زڑ اوسنے نو حاجی صاحبہ چے سلام لر ورزے ورتا ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو
ورته وایا حال می د زخمی زړه او سینې ورته وایا حال می د زخمی زړه او سینې نو باب السلام باندې داخل چشتا سبحان الله بیا د جنگلو سره واصل چشتا سبحان الله باب السلام باندې داخلا چشتا بیا د جنگلو سره واصل چشتا کې رواني چلستر ګشي ولې ورته وایا حال می د زخم زړه حال می د زخم زړه او سینې ورته وایا حال می د زخم زړه او سینې ورته وایا حال می د زخم زړه او سینې ورته وایا حال می د زخم زړه او سینې نو تاسو خایز د مدینه منورې جانانا حضر جدید گنبت و مناری جانانا چی اول سل باندې داخل شي هر عاشق گویا بی زارو قربان دي شم د خپل شنی جنگلې جانانا بیا چې دا حسن نوم سو بخلدي تدایا دیږي څوک چې داخل شي د سلام په دروازې جانانا ګر چا پیر در نټول صحابه ګر چا پیر در نټول صحابه د پندیه وای خوشبوئی خیجی د بقی د مخبره جانانا تاسو مسجد کی د گنبد لاندې همیش ولار وی ټول عاشقان درته ګرځيږي سترګې سری جانانا قسم په خدای چې د جنت بدل کیو ورنکلما ستا په مزار خوري وریدي چې پر دې جانانا د هر خالی پورس قوا تبا بدل رات للی زکه خوږی لګي په مونږ لاري کوسي جانانا د مدینی قسمت را بخا باغه ورځ باندې شو چې د مکه نه په هجرت باندې راتلې جانانا نبی امین فقیرا نبی امینا فقیرا سرخ کتلاس پنا ملار دے نبی امینا فقیرا سرخ کتلاس پنا ملار دے یو نظر د کرم زیر باندې وکړې جانا حال می د زخم زړه اوسنه ورته وایا حال می د زخم زړه اوسنه ورته وایا حال می د زخم زړه اوسنه نو نبی امین وای مایا دلرا اللہ دی ہر زے زندہ باد لرا ماشاءاللہ نبی امین سے مبارک نبی امین وائی ماشاءاللہ نبی امینا وائی مایا دلرا اللہ دے ہر زے زندہ باد لرا اکرام اللہ ڈاکٹر صاحب نبی امین وائی محبوب مایا دلرا اللہ دے ہر زے زندہ باد لرا لسلام نوح کلی پیش میں کلی تخفی ورتا ہوا یا حال میں دا زخم زر اوسنے ورتا ہوا یا حال میں دا زخم زر اوسنے حال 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 حال
حال می د زخمی زړه سینې ورته وایا حال می د زخمی زړه سینې ورته وایا حال می د زخمی زړه سینې اجي صاحب